سلامونه د لندن پزړه کې د بی بی سی نړیوال مرکز ته راغلاست. زه سنا سپیم د نن له خبري سټو سره ايش لري رسیدي خو اوایید رسی د هغو کډوالو خبرې چې پړاو ته رسیدلې جرمني ته نوی راغلي افغانان بی بی سی پښتو ټلویزیون ته د خپلو کړاوونو کیسې کوي. ایلا لماین پاک موزمبیک خپل وروستای ماین هم شنډ کړ. دغلته د دوی لسیزې د ماین پاکۍ کمپاین روان او درون څنګه وڅارل شي. د اروپا پارلمان د اسمان د مدیریت پر قوانینو رایې ورکوي. ستړي مشئ ملګرو ملتونو په هنګري تور پورې کړی دی چې د ښځو او ماشومانو په ګډون د کډوالو پر ضد له تاوتریخوالي کار اخلي. دوی وایي هنګري حق لري چې خپلې پولې وساتي خو باید انساني چلند وکړي. د ملګرو ملتونو یوې استازې وویل ماشومان یې لیدل چې وینه پرې بهېده او له خپلو کورنیو جلا شوي وو. میرویس میاخیل په جرمني کې دی. د هنګري غبرګون راکوي او له افغان کډوالو سره خپله لیدنه یادوي. دلته په جرمني کې چې ما د ځینو راغلو کډوالو سره خبرې وکړې دوی د سفر په اړه ډېرې زړه بوږنوونکې کیسې درلودلې. د ولګو تندو او تختونو یې راته وویلې. په هنګري کې د ملګرو ملتونو نیوکې ته چارواکو په ځواب کې ویلی دي چې کډوالو پوله ماته کړې وه او پولیس ژوبل شوي وو او همدا وه چې دوی اوخلن ګاز وکارول. په جرمني کې ما د ځینو هغو افغان کډوالو سره خبرې وکړې چې تازه دلته راغلي دي. دوی راته داسې وویل داسې هغه درته جوړ کړي په افغانستان کې چې درته ووایي چې داسې به دې ورسوم داسې به وکم هغه به وکم او چې په لاره دې کله روان کړي نو دا به ونه وایي چې زه به روغ ورسېږم. ډېرې سختې مې لیدلې لاره کې لکه ایران کې غلو تختولې وم روژه کې پرو سخت کالې یوه نیمه میاشت مې غلو سره تېره کړله. همداسې بلغاریا کې ګرو شوی یم یوه میاشت بلغاریا کې ګرو وم. ډېرې سختې مې لارې کې لیدلې. لار خو داسې ده چې اوس ولا دوه درې میاشتې مې په لاره تېره کړې. لار خو مه کله یو شی ځانګړی کې بل شی اوس ډوډۍ نه وه بل شی ډېر مشکلات هم تېر کړي دي راغلي. بس دغه یو کښتۍ ده چې هغې ته دې وروچوي هغه کښتۍ چې کوم ده د پنځو نفرو هم نه وي او وروچوي پنځه څلوېښت نفره. زه په دې لاره راغلی یم ولا چې اوس مې هم سر خوږېږي داسې سختې لارې دي. ځوان خو هغه ځوندم ځوانت خو ولا چې په کور کې ډېر خوند کوي خو داسې ده چې بس سوی مجبوري وي. بس په دغه لاره باندې خدای خبر شي مړی معلوم شي بیا زه داسې یم چې خیر در رسیدي چې خواهش لري رسیدي خو اوایید رسی په دې لاره باندې ډېر سختې دي ولا چې بس قسمت ته خدای پکره رسوي. سختې دي ډېرې زیات سختې لارې دي او مونږ خبر کو څوک مانی خو بس نه دی راځي. اروپا کې د کډوالو ناورین په اړه وروستي خبرونه رپورټونه او د عکسونو ګلرۍ زموږ پر ویب پاڼه لیدلی او لوستلی شئ. پته یې ده بی بی سی پښتو ټکی کام. موزمبیق ته ځو. دغلته د 1990 تر لومړیو کلونو پورې ځمکني ماینونو په سلګونو کسان ټپې کړل او یا یې ووژل. له هغه وروسته د ماین پاکۍ یوه هڅه پیل شوه او ایله اوس دغه هیواد ترې پاک وبلل شو. دا لومړی ځل دی چې د نړۍ داسې یو هیواد چې ماینونه پکې بیخي ډېر وو له دغو توکو پاکیږي. دا ښایي د نورو ځایونو د اورګاډو پټلیو په څیر ښکاره شي چې موزمبیق یې له زمبابوې سره نښلولی. خو نه یې وړاندې دا ځمکه له ماینونو ډکه وه. دوی سلګونه خطرناک او انسان ضد ماینونه وموندل چې د دغو پلونو شاوخوا ښخ شوي وو. د نقشې د نشتوالي له کبله له موزمبیقه د ماینونو پاکوالی په یو ننګوونکي کار اوښتې. خو دلته د برېتانوۍ مرستندویې ټولنې هلو ټرست د کار له پیله دوه لسیزې وروسته دغه سیمه اوس له ماینونو پاکه بلل شوې. ډیری سیګنالونه چې موږ ترلاسه کوو پوهیږو چې ښایي ماین نه وي. خو د احتیاط لپاره د هر څه سره باید جدي چلند وشي. د 101,000 ماینونو لرې کول چې څومره وخت اخلي دا د دې ښکارندوی دی چې دغه کار به څومره ستومانوونکی وي تر څو ډاډه شو چې خوندي او اغېزناک ترسره شي. دغه سپینې نښې د دې ښکارندوی کې وي چې دلته ماینونه موندل شوي وو. خطرناکې وسلې په هنګري، روسیې او د امریکا متحدو ایالتونو کې جوړې شوې. د ازادۍ لپاره د موزمبیق د هڅو او کورنۍ جګړې میراث. دغه سړي راته خپله پښه وښودله. لا یې هم درد احساسوي. دی د بورې په فابریکه کې د کار لپاره روان و. پر ماین وښود خو بختور و چې د بدن کوم غړی یې له لاسه ورنه کړ. ده راته وویل خوښ دی چې سیمه له ماینونو پاکه شوه. موزمبیق اوس یو تړون لاسلیک کړی چې له مخې پر انسان ضد ماینونو بندیز لګېدلی خو لا هم کار ته اړتیا ده.
ټول پام به اوس له پولې هاخوا پر زیمبابوی وي چې یو له هغو هیوادونو ګڼل کیږي چې د ماینونو شتون د خلکو ژوند او پرمختګ ته لوی ګواښ دی. اوس هم د نړۍ ځینې نور مهم خبرونه. 1 میلیون کسان تر هغه وروسته له خپلو کورونه ایستل شوي چې د چیلي مرکزي سیمې ژورې زلزلې ولرزولې. دغې 8.3 درجې زلزلې لږ تر لږه اته کسه ووژل. د زلزلې له امله 4 متره لوړې د سونامۍ څپې وپارېدې. سمندرغاړو ښارونو کې اوبه وبهېدې. وروسته په لسګونو نور ټکانونه هم وو چې په ارجنټاین او د برازیل په سویل کې هم محسوس شوي دي. د بریتانیا د کورنی امنیت استخباراتي ادارې MI5 مشر اندرو پارکر بی بی سی ته ویلي بریتانیا کې د ترهګرۍ خطر له 11 سپتمبر راپدې خوا تر ټولو لوړ دی. د وویل په تیرو 12 میاشتو کې شپږ ترهګریز پلانونه شنډ کړي دي او وایي دا ډېرېدونکی خطر له سوریې سره تړلی دی. ښاغلی پارکر وویل ترهګر اوس عصري ټکنالوژي کاروي او ادارې لپاره یې مخامخ بریدونه یوه لویه ننګونه ده. د رویل ډچ شل کمپنۍ مشر اټکل کوي چې مرین انرژي ښایي د نړۍ د برېښنایي سیستم اصلي سرچینه شي. خو دا کار به څو لسیزې وخت ونیسي. بن وان بیورډن بی بی سي ته وویل کمپنۍ اوس داسې یو حالت ته رسېدلې چې مرین انرژۍ کې پانګونه ورته د پاتې شونو له سونتوکو ډېره ګټه کولی شي. او بریتانیایي او امریکایي ساینس پوهانو موندلې چې کافي مو خوب ته ښه نه ده ځکه د بدن ساعت مو بدلوي. څېړونکو موندلې چې کافي د ملاتونین جوړول ځنډوي. دا هغه هورمون دی چې خوب پیدا کوي. له خوب 3 ساعته وړاندې د کافي څښل د بدن د ملاتونین طبیعي جوړونه په 40 دقیقو ځنډولی شي. ساکال د افغانستان د اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله تر څنګ یو 10 کلن تنکی ځوان هم د ملګرو ملتونو عمومي ناستې ته ځي. د ماشومانو د ژغورنې ټولنه وایي سمیر نبی د لسګونو ماشومانو له منځه غوره شوی چې د افغان ماشومانو د زړه خبرې د نړۍ مشرانو ته ورسوي. نیویارک ته تر تګ وړاندې په کابل کې د سمیر لیدو ته زموږ همکاره نجمه زلا ورغلې وه. سمیر لا هم د لوبو په ډګر کې دلته برلاسی دی خو هوډی تر دې هم لوړ دی. همدا تنکی ځوان به په نیویارک کې د ملګرو ملتونو عمومي غونډې ته وینا وکړي. په سلو همزول کې دی د وینا لپاره غوره وبلل شو چې نړیوالو ته د خپلو هیلو او ویرې کیسې وکړي. زه د ملل متحد مشر او د ټولو هیوادونو مشرانو دا غواړم چې موږ هیواد ته بغیر د مالی کومکونه موږ ته داسې وسایل فراهم کړي چې موږ وکړی شو چې خپل اقتصاد او ټکنالوژي پیشرفت وکړو. داسې مثلا چې موږ د کرکټ سټیډیمونه نه لرو، موږ د بازي شان راته ډېر فراهم کړي او ټکنالوژي او لابراتوار شان چې اکثرا مکتبو کې چې په هغه کې دي د مرکز نه لري دي هلته نشته. زه غواړم چې دې ټول متدشان هم فراهم کړي. وینا ته تیاری نیسي مخکې له دې چې امریکا ته ولاړ شي. د ماشومانو د ژغورنې سازمان سمیر د ښه پوهاوي او پر انګریزي ژبې د برلاسۍ له امله غوره کړی چې د افغانستان استازیتوب وکړي. سمیر راته وویل غواړي نړیوالو ته دا ووایي چې 40 میلیونه هیوادوالې د بېوزلۍ تر کرښې لاندې ژوند کوي. میلیونونه افغان ماشومان خوړو او د څښاک اوبو ته لاسرسی نه لري او د دې پر ځای چې په ښوونځي کې اوسي د یوې مړۍ ډوډۍ پیدا کولو لپاره په لارو کوڅو کې سرګردانه دي. خو د هغو لپاره چې د سمیر لاسنیوی یې کړی لومړیتوب نور څه دی. اطفال افغانستان هنوز به دو حق اساسی خود دسترسی کامل ندارند که او تعلیم و تربیه و صحت است. افغان ماشومان لا تر اوسه خپل دوو بنسټیزو حقونو ته لاسرسی نه لري چې تعلیم او روغتیا ده. د ماشومانو پر ژوند اغیز لرلی دی. لا هم ګڼ ماشومان تر 15 کلنۍ وړاندې مري او ډېرو سیمو کې لا ماشومان ښوونځي ته نشي تلی. ښوونه او روزنه هغه څه چې د افغانستان سوکالۍ ته لار پرانیستلی شي. سمیر د کابل په یو تر ټولو ښه ښوونځي کې زده کړې کوي. هلته چې ښایسته تعمیر، منظم صنفونه، کمپیوټر خونه او داسې نورې اسانتیاوې لري. خو سمیر به د هغو ماشومانو په اړه نړۍ ته ووایي چې د داسې یو ښوونځي لرل ورته یوه هیله ده. سمیر هیله مند دی چې نړیوالو ته په وینا کې به هم د لوبو غوندې بریالی وي. نجمه زلا، بی بی سی، کابل. سمیر ته ښه بخت غواړو. په لوبو کې به پیل په فوټبال وکړو.
د انګلستان ټاتنام او لیورپول نن شپه د اروپا لیګ په سیالیو کې بخت ازموي. تیره شپه د اتلانو په سیالیو چمپیون لیګ کې د آرسنال روزونکي ویل له بخت ورسره یاري ونه کړه چې لوبه یې دینامو زاګرب ته 2-1 وبایلله. آرسنال تر هغه وروسته چې اولیور جیرو سور کارت ولید په یوه کم لوبغاړي لوبه وکړه. د لندن بل کلب چلسی مکابی تل ابیب ته 4-0 ماته ورکړه. په کرکټ کې ایم اس دونی، براین لارا، برانډن مکلم او د افغانستان شاپور زدران نن په لندن کې د نړۍ د ستورو په استازیتوب لوبه کوي. دا لوبه د بریتانیا د پوځي مرستندوی ټولنې لپاره د پیسو ټولولو په نیت ترسره کیږي چې اتلانو سره مرسته نومیږي. پرون یو شمېر لوبغاړو د بریتانیا له لومړي وزیر ډیوډ کامرن سره ولیدل. د اتلانو د مرستې لوبډله به د نړۍ له 11 ستورو سره په یوه شلوریزه لوبه کې مخامخیږي. او د اسپانیا د فوټبال روزنی یو خوانځای وای له هغه سوریایي کډوال سره مرسته کوي چې د هنګری او سربیا پر پوله یوې کاسې سمو د وړاندې را پرځولې وو. په مادرید کې دغه خوانځي اسامه عبدالمحسن ته چې په سوریه کې روزونکی وو د کار وړاندیز کړی دی چې په دې توګه اسپانیا کې له خپلې کورنۍ سره پرځای شي. هغه لی محسن اوس له جرمني مادرید ته رسېدلی دی. د ده د را پرځولو انځورونو ډېر خلک غوسه کړل. په دې وروستیو کلونو کې د سوداګریزو موخو لپاره د ډرون کارول ډېر شوي دي. ځینې لویې کمپنۍ د توکو لیږلو لپاره کاروي. په ډرون ډېر ښکلي انځورونه او فلمونه اخیستل شوي، خو زموږ د اسمانونو له بوختېدو سره د دې بې پیلوټه الوتکو د امنیت او خوندیتوب په اړه پوښتنې هم پیدا شوي. اوس اروپایي پارلمان د ډرون کارولو لپاره قوانینو باندې رای ورکوي. دا یو وخت ساینس فکشن داستانونو پورې محدود وو، بیا د پاوز لپاره جوړ شول، خو اوس ښکاري چې هر ځای او له هر چا سره شته. اټکل دی د ډرون الوتکو نړیوال صنعت څه باندې 15 میلیارده ډالر ارزښت ولري. دمګړی اروپا کې تر ټولو ډېر ډرون ولسي چارو لپاره کارول کیږي. نږدې 2500 واړه تولیدونکي او چلوونکي کمپنۍ لري، خو تر اوسه یوازې 11 هیوادونه د ډرون پر امنیت، خوندیتوب او د معلوماتو ساتنې قانون لري. په امریکا کې سکال تنظیمونکي ادارې د 650 داسې ځایونو خبر ورکړ چې ډرون پکې الوتل کیږي. دا شمېر تیر کال 400 و، خو کارپوهان خبرداری ورکوي او وایي پیلوټان ډېر کله له خطرونو نه دي خبر. که ډرون یوې الوتکې ته مازې نږدې هم ورشي نو لوی غم به جوړ کړي. یوه مرغۍ چې ماشین ته ننوځي خرابوي یې، خو ډرون لیتیم آین لرونکي بیټرۍ لري چې ډېرې خطرناکې دي. تیره اونۍ په کالیفورنیا کې ځنګلي اور ته نږدې یو ډرون الوتلی و چې له امله یې 2 ټانکرونه او 3 هلیکوپټرې مجبوره شوې د اور وژنې خپلې هڅې ودروي. په انګلستان کې هم یو سړی چې په پریمیر لیګ لوبغالو او ګڼ میشتو سیمو یې ډرون الوزولی و جریمه شو. اوس په امریکا او اروپا کې چارواکي په منډه دي چې له دې پراخېدونکي بازار سره ځان سم کړي او په منډه داسې قوانین راوباسي چې زموږ پر سر د اسمانونو مدیریت وکړي. پتلو تلو کې له لوړو ځایونو ډارېږئ، که جګې ودانۍ وي او ترمنځ یو پړی وي په دغې رسۍ بلاړ شئ. زړه غواړي خو پام چې خپله یې ونه کړئ. راځئ آسټرالیا ته مو بوزم. د آسټرالیا کین پیټرسن بیا تاریخ جوړ کړ، ځکه په ملبورن کې د دوو اسمان څکو یا لوړو ودانیو ترمنځ پر یوه مزی تیر شو. دغه 6 کلن 300 متره لوړ د دوو ودانیو ترمنځ 1 متره واټن وواهه. دا یې لومړی وار نه، دویم وار و. ما ورته نه کتل. نو دا خبری خپرونه مو هم همدلته پای ته رسیږي. زموږ دا او نورې خپرونې د 24 ساعتونو لپاره زموږ پر ویب پاڼه لیدلی شئ. که غواړئ د افغانستان او نړۍ د حالاتو په اړه نور خبرونه ترلاسه کړئ نو همدې پاڼې ته لاړ شئ. هلته ډېر په زړه پورې مطالب شته، دی ویډیوګانې، ځانګړې مرکې، د مهمې پېښو انځورونه او ډېر نور کورني، بهرني او ورځني خبرونه شته دی چې لیدلی، لوستلی او اورېدلی شئ. د ژورنالیزم پوهنځی هم لرو، نو که یې مینهوال یاست یا زده کوونکي یاست نو وتلی شئ او خپل د خوښې مطالب موندلی شئ. نو خپرونه مو همدومره و. بلاغه مو سبا ده. د اوس لپاره ښه وخت، ښه شپه. We'll be right back.